دا پنج مرلی کور دی فریش سید دا گیس میٹر ته لګیدل خو غټه لار ده دا ټو کورونه خو ولیدار خیر خیر او دا زه ټول دا څه بند دی دا اوپن کې کوم دی بات دی سید ماشاءالله سید دلته کې بیل گیټ لګیدل ریکارډ ته کار پارک سے دا بیٹک تھی او بیٹک سر جی کم دے رہا جیسے تباتوں میں او دا کچن دا کچن دے دا کمرو تا جی کم دے ڈبل دروازی لے گی دی یہ دا جال او یہ ہم جیسے دروازہ دا باتروم باتروم بکے دے خاصہ کار بکے شاہے دے اسے کم دے دگا یو کم رم دا دگا المارے بکی او دا بر اسے کم دے سسٹمی بیل دے دگا بیل لگر دگا سید او بلدے کی دا بیل اوپن نه دلته دی سر ها دا څه په کې راتوش دا برشت ته بوله خسرې عملان دې بشانت برم کمرې دې دو کمرې دا د کې جنرال باثروم یې صحیح جی سر دغه بار اوپن کې بس باتھ روم دی جنرل بیر کچن دی دوی صحیح او بر چار دیوالی دا بر ساده چت ته او چار دیوالی دا دا چا سر دا روټ لیکتابات بخشو بل کې ته کوم دی لیکتابات دی اغه د کې دغه کور صحیح نو که سو خوښ مند بیا ما سره په دې کې رابطه کولې شي نو ریټر سره تاسو له درکمه ان شاء الله که خیر خو گیس بجلی عرصہ برابر ہے ہاں